اذا كان بي بي سوق ما او براوله سوق براشي چ زري ور وا چلو عالم نه قدر عالم کنه 500 روپے میاش راکه او ټیم بس د کور خرم دا کا گو گو ولي دي نيولي در عالم سم غبل دي راغسته وي مال پي کم کړي دي چرته د ټيكو والا پوره کیږي زر ور وا چوا داولال تر سوا شاله شابا دا و بوم بي بي سو غما صبر وکه فارس ابرا روان د جیک پټکا اخواسم په ان کې غین ګوري راته خیر قاریس اب څنګه چلې خی برابرې اسلام علیکم قاریس وعلیکم السلام نن زم کرم مل مان راغلی دوسه را پیرا ولې سیدا ما دې خوده وای استاد مال پې کم کړی دي سی وای پې پکې چرته کیږي بس په دغه خپل سیر پې وب گزاره وکي سیوا کلو پې چل د زخم کنه مانزل از مانزل هغه سیوا کی دې سره پای ای قاری صاحب دا مې په ولې نزل واوړې ده ګوره په کل په وندا په بورا او په روټي په دې سلور شي نو مې په سیوا کول لیدلی او په مونږ باندې په ولې نزل واوړه ما ته مونږ کوا په الله باندې یقین ساته په خپل سیوا کی ټیک د سید از ورځ قاری صاحب زمون شروع کوم په بم دلټې کړو په دوه سره ولې سید مېلمان علي کای بي بي سو غما دا سي شي وګه ته دا پي مي الته سيټ تک او زه زم زور ته مولس کوم کو چرته بدي لوخي کې ډبل شي واپس د نظر راځم سيدا ورشه ورشه هو په پېټرول ولام بګور زز بس چلو کما پي سونه وکړه پي دارا تا وایا نګه هغه یو غوا غمړ شو دا سمه دا وګړه دا خو به زه خارج شم ته کینه دلته کنه جاړه مده د نورو خدمت کو او زه زما وغه قاری زیب سره بګور مغره تی مون شروع کا پي بچي واجی دا وګړه خارج یو ملای تر زه راځم خا قاری صاحب دا غوانه د اخلاص کم غوام مړه شو تا وی مونږ وکا چې مونږ مې وکړو کور تراله ما وی پي بډابل وکیا غت اخلاص شه به وما دادا الله د طرفه وا الله او مخ کی خیر کی ته پینځه وخت مونږ کو سیدا ټیک د سیدا خو مال خو به مې پي ډیر کی کنه پي ډیرې ته پینځه وخت مونږ کو پاله یقین ساته سیدا ټیک د سیدا سیدا وګوره دوا کوا سیدا سیدا نن سونه په یو کړه به په سو غم دارا ته وایا نه کوم بارک شه دې دیو با کا جوړې ګیل نه ډا کې کړې او ګیل نه ډا کې کړې وغه دې ممړه دا دا څه به تا کو بزګر کړم کنګال به شمه خو ته غم مکو د دې دوه خوښ مات کوا د زما غ قاری شه ابن بز سرمنو با سما دا خو درا ته غلط ته کا خو دې نیخ پسې لاړ کې نیخ بل چرته لاړ لګي وره قاری شه په دمه غوام پسې سره وړو دمه غوام بل شو تا وی مونږ کا وچ مونږ مې وکړه چې لاړه ما په پارم کې غوام ورتاره پرتا وا دا الله د طرفه امتحان نه دی مونږ کا الله بار سټی کی په بون زیات چیار سم زیات چی ټیک د صحیح د زه قاری صاحب خو چې په یې ګورې سی واشي دا خبره ما ته کوم په بس یې واشي زه په صح کو شاله ګما په سی واکی ټیک د صحیح واو بلې که څه چل شوې دې بي بي سو غما پاسه مال ته وګتا وا وتا نو مال کم ده هغه یو کچ کې به کې باندې نه غترې نو ما مړ شو دا غو زه بچل ته کې نه ما خو ته ګورا زه به نن د قاری شپ سره ګورا ما شرمن چې با سما مې نه کوم ما نه سره بوځم نه قاری شپ پسې نه نه ته کې نه د دې سکي خیال ساته او د دغه یوې غوا خیال ساته زرا زما قاری صاحب موږ به سبا کوڅه د درې می میخ نه وغوانم په ځخلا جمعه دا ته تماسي د الله طرفه امتحان نه دي ته مون او داس کوا الله په ارس سټیپ کی نو دا یو غوا به سونه په ډیر کې د سالو روانو عمره به کوي بیا ډیر د دینم سیوا کوي ته صرف مون او داس کوا صحیح ده صحیح ده بس دوا کوا چې دا په ډیر کې تاله به پکې د سټیپ کې درا چوم بس دا خبره راته کوي په ډیر ډیر په راوړم کرا دارا ته وې په پیسو غمه چې غوا سونه پي وکړه هغه په لمړ نه کړه دا څه وې تا خو زه غر کړم دا که یو سخه پاتې ده ګایا خو ظالم کړي ته خو می دا ودا سم نه کې کو ته شاو داس نه درته وکړ نو مخ په دې غزولي ته
کینه کنا د دې څخه خیال ساتو زما د استاد نصرمن نه لوبا سما یار یو نصرمن یار ځای نه دی کا نصرمن تیر نه وړي اړی چې په نن مام په دې موټر سایکل ووري چې بیغمه شیرانه سلور واغان له سلور را دي مونږ نو کو فلاش شوته اله کله خدای تعالی ظالمه ته د الله عبادت د دنیا د لالت ته پاره کې زمون صحابه کرام د دین نه پاره غټه قرباني ور کړی دي پل مال او جان قربان کړی دي ستا سلور واغان ملي شو ته نه ور پاره خطا کړی دي تاسو رب د پوي سوا کې دوه پاره مونږ کو آی های تون لالت یو پتا دي قاری صاحب څه په خپل پرو ډیر ستومانه یما زه غواړم چې الله ما معاف کړي او زه د الله د رضا لپاره نور مونږ شروع کړم نور مې توبه ده د غلط کارونو نه راځه چې جمعه ته لاړ شو د مونږ ټیم را روان دی ته چې راځه